Assalamu alaikum student, this is me Muhammad Amir and welcome to DIT with Muhammad Amir. Ajay student nan manga pa MS World ki chikam de lesson number 9 record ko pa previous lesson number 8 ki manga pa MS World ki shape chikam de haga kilu pa shape tam bia picture raudo sai da nan ba manga chikam zum sar da shape kam permit de yo picture mung pa shape ki kala raudo. For example ta su kate shida da ma sar chikam de azara lama au yo rectangle shape me chikam de the insert tape ki the shape command na wagas. For example, dumra marazan sta shape waghas sahi da. Us zame ma che da kam shape marazan sa waghas to de shape la sa kam de shape la yo picture che kam de haga sa kam haga wata rawdo. Okay, no simple jaso kam jo de shape ta picture rawdo ma. Jo simple barasham pa de right click walam jo barasham be fill ta pa fill na barasham picture da. Ta already munga pa lesson pa previous lesson ki kariu. Okay, pa previous lesson ki mata us ta picture amra gas ta for example ma da yo picture ur ta select ro insert me ko. De shape masă cu da picture masă cu raulo. Ok, was the fact was ce cam de shape da ta su ce cam de picture log da și de gena da cole și was zeme ma ce pe picture bani was nanane bun ce cam car ca omga da shape ce ca da musara eu shape mung raulo biar aghi shape cam zumu sar tab ra și da aghi cam commands da aghi discuss cu gore care ce ce gore zma sa zdul tabara ta su cate și ca na pădi zic să mă sară să eu tab nesta, format tab nesta. Că zice pădi shape bani click cu alam să mă sară tara ge format tab. Da eu format să mă sară de shape pal la ge, da bal format să mă sară de picture format ra ge. Ok, vos tânărne zăm că glas ia vom ca pădi picture format care. Vos tări format all ne zăm că să cam option de order zia zuri option de order ahmiet lac matlab aham de. Că n-a cătă și eu lac matlab eu picture în background de recovery. Pe MS Word kin sang bedri ko inda zum sa option de che de picture mung ka background de ko no ga sang dri ko kada picture da change ka pali ki chung ki background already spin de ka je dri kam ta sai pata only ki jab ola bal picture rawalam. Okay, jab da picture rawalam for example ma da picture rawa gasto da che kam de de background che kam de agaz jald de. Okay, us din mung da jald background ba khatmo da sang khatmo ya ka ta sur bal picture only simple gor ta sul tarashi او دا پکچر سره کې فارمټ ټیب وګوره دا زمونږ فارمټ ټیب آلته ورکشو دلته زما کر کلیک واغس فارمټ ټیب راغې رالم پکچر بیک گراوند ټاپ پکچر بیک گراوند کوز دا چې کم تاسو سره دا تاسو دغ کاری نو دا بس کې دي دا شیپ تاسو کې دا ورته فول کوي. اوکې بای دا تاسو ځا چې کلا او ورته بیک گراوند هغه ته کمپلیکټ نه مطلب ډیر دشي دغه بیک گراوند نه هغه تاسو په فلم سره کوي که تاسو ته خپل نه سلیکټ کوو اوس فار ایگزامپل زموږ سیدا ځای به کې داسې راوغه سم دا اوس موږ څنګه چل کوو ګوره ته زموږ اول نه اپشن دی مارک ایریا ټو کیبو و چې ته په کم ځای ګوره دا پنسل زموږ سره کلیک نیسه او هغه دې راواله یا یو ټک ورکوا اس سیمپل ټک هم تری شو ورکولای شي. اوکې نو دا زموږ شي شو چې دا مارک ایریا ټو کیبو مطلب چې تر کم ایریا مارکوم دا څه کې کیپ کدا وساته بل زموږ سره مارک ایریا ټو ریموو چې تر کم ایریا چې کم دی هغه سره کوم هغه دې دریګه فار ایگزامپل جو ته چې ماته دا ځای چې کم دی دا دریګه کنه یا تی ماته د سترګې دریګه. اوکې یا تی د سترګې دنه ما یو ټاک ورکو اوس کتا سول فورا د غور کوچ یا د ختم مان دی فکر نشم په تاسو د ټول داسې سلیکټ کړئ د ختم. اوکې نو یخته زموږ سره سلیکټ کړو اوس د ډیلیټ مارکو مطلب دا کم ځین چې مونږه اگست لري اگر اس ډیلیټ کړو اوس سره ډیلیټ کړئ. اوکې بس اوس موږ سره چې کم دی ډیلیټ مارک دیندا مونږه ډیلیټ شو دا ځین زموږ سره اوس موږ سره د ډیسکارډ آل چینجز کې ډیسکارډ آل چینجز ما وو هو نه زموږ سره شې شي د سمرا چینجز چې ما په دې شیپ کې وکړل زموږ سره شې ختم شي ک کیپ چینجز وو هم تاسو کته شي پرې زموږ سره ختم ورک شو سترګو باندې ما مکلی کاغذ ته غو دازې هم څه کو زموږ سره غو ورکو اوس ګوره بیرته چې کم دی دا کم پوینټس چې ما غستې د ځدې کوم. اوکې سیمپل دا چې ما درې کلو اوس ته ګوره دا ز بیرته فل کوم او دلته زما سره که فار ایگزامپل دا اختتام درې کلی وینو بیا به تاسو راشي مارک ایریا ټو کیپ تا اوس پدې کې فار ایگزامپل زما سره ګوره دا تاسو کته شي د ګوتی دا ځای نه دراغستې کنه نو دا به زه کوم زبر ته چې مارک ایریا ټو کیپ مارک مطلب هغه ځای ماته زه چې تر کم ځای سلیکټ کوم هغه ماته څنګه کیپ کزان څه وساته نو دا ګوته اوتوماس سلیکټ لتا شنو ګوره ګوته زما سره سلیکټ لدا ما سکو دا ما انټر کو نو سره بیک گراوند ټری پکچر نا مکمل ختم شو اوس کله تاسو بل بیک گراوند نوړي نو سیمپل بیر تر شي انزر ټیپ تا او راشي شیپ تا او شیپ یا شیپ تر راشي او یا کنه دې نه کاپی او دې شیپ نه کاپی څنګه کنټرول بٹن ونی شي او سیم بل دا دې چې بوځي دې نه متا څه کاپی واغستې شي اوس ګوره دا یو پکچر چې کوم دې دل دا پل کوما په داسې کلر کې داسې راوړم داسې راوړم دا مولا راوړو دا پکچر میراوړو دې پرې ته پاس می پکس ولاګو
صحیح ده زین چوز دا بیک گراوند دلته چینج کوم سره چینج کوم اوس ګوره تاس بول سمپل داس کارو کې داس کم بیک گراوند ده کنه ته زه لوګ بیٹ را دی حکم ګوره دا بیک گراوند اوس څنګه سره دی تصویر په مخ باندې راغی زین چې دا بیک گراوند درې تصویر شاته ولېګم د تصویر نمنګ بیک گراوند ختم کو سوال دا کم بیک گراوند ول دبل ز ور کوم دا نه بیک گراوند ز خپل خو خبر کوم دا جای تصویر شاته ولېګم څنګه شل وکم سمبل په تاسو په دې بیک گراوند باندې کلیک کړئ او اقا فیکچر پرمیټ ته براشي صحیح ده ری فیکچر پرمیټ کې هم تاسو دا آپشنز ال تشتري دا زوم سره سن ټو بیک چې تاسو کولو دا تاسو سره شیشو دا بیک تلان اوکې نو دا زوم سره شیشو دلما هغه کم بیک گراوند چې هغه ما سره کو چینج کو اوکې شو نو زموږ سره کوس کزه په پکچر باندې کلیک کوله نو زموږ سره دا آپشن دلته هم شته سن ټو بیک مطلب دا کم تصویر چې زموږ سره دی دا ما چلو کو سن ټو بیک کو که تاسو د شنه کوی سیمپل او تاسو وای چې نه یار هغه سی زی یو دی او که تاسو وای چې دا کم پکچر چې کم دی دا چې بیرته راشي راو او دا پکچر چې کم دی زرانم پکچر پرمیټ الریډی کې مونږ دا بیک گراوند کو وځم چې دا تصویر ته مخ کې راوړم نو برینګ فارورډ کې دا تصویر بوس مخ کې راشي او دا بس شي بیک گراوند بچی سیمپل شاته لاټي اوکې اوس نیکس زموږ سره چې په کې بیا کم زموږ سره په پرمیټ ټیپ کې دی آپشن دی هغه زموږ سره دی کلیکشنز دی کلیکشن مختلف قسم چې کم دی هغه تاسو ته ملاوي مطلب کدا بیک گراوند ته زدري کما تاسو ته دی پکچر بیا صفه پته ولېږي دا پکچر ته ما سلیکټ کو زرالم پکچر فارمیټ تا کلیکشنز ته په کلیکشن کې ګور تاسو ته مختلف قسم کلیکشن اوس کاری ګور دا پکچر زلګ زوم کوم صحیح دا پکچر تاسو ته لوګ دا سی زوم کوم چې تاسو ته پته ولګي دا بیک گراوند خو تاسو پوه شوئ کنه دا ته ډیلیټ کوم دا پکچر زدل تر وړم او دی پکچر باندې کلیکشن دی اپلای کو ګور زرالم فارمیټ تا په دې باندې ترالم کلیکشنز تا نو ګور دی کلیکشن ته ګورې دا رنگ زموږ سره چې کوم دی چینج کړي صحیح دنده مختلف قسم چې کوم دی تاسو دلته خپل خوخي بیا تاسو کم خوخي هغه تاسو ځین څه کولای شي هغه په دې اپلای کولای شي اوکې پکچر باندې تاسو خپل خوخي کلیکشن اپلای کولای شي نیک زموږ سره بیا کلرز دینو کلرز هم دقه سی ټایپ چې کوم دی مطلب تاسو څنګه کلر اپلای کوي هغه تاسو ځین څه کولای شي هغه اپلای کولای شي دا ټایپ کم کلر تاسو خوخي اوکې بیا زموږ سره نیکس چې کوم دی هغه دی آرټیک آرٹسٹ دے کچھ شیر زمان سے پر ایک سکرین میں پلاسٹک دے مات سے رکھ کاری صحیح دا آرٹسٹ ایپیٹ دے صحیح دا ایفیکٹ نو اس گور دا ایفیکٹ ہوں گے اپلائی کرو نو گور پتی کہ زمان سارا دا چکتا اس کتے شے گورے کدا ایفیکٹ پتا سے اپلائی کرو دا تصویر بستا اس طرح دا سی ٹائپ بشی بلر کوئے صحیح دا بیا دا سی کوئی دا سی کوئی تا سو کم ٹائپ پتا سو خوخی دا سی ٹائپ ہم خوخی مطلب پتا سو کم ٹائپ خوخی اگر تا سو جنس کولے شی اگر پتا سو اپلائی کولے شی اوکے نیکس پیزم سرے کمپریس پیکچر پا کمپریس پیکچر کی مطلب پتا سو طرح چی دا کم پیکچر دے صحیح دا دی دا کم سائز چی کم دا پتا سو کمپریس کئی کتا سو پرینٹر سلا دخ کوئی بیزم سرے ریسیٹ پیکچر ریسیٹ پیکچر مطلب دارے کتا پا دی کلک واغستون مطلب ستا چی پری پیکچر کی اولا نتارا پیکچر راغست پر ایک تا سمرا چینجز کلی دا اٹول چینجز بستا سشی اگر بستا سا مکمل بیر تر سر شی پیکچر اوس کے سائز امول بیر تا برابر اینو سائز و سوری سیٹ سائز ان پیکچر نو دی پیکچر سائز او کم چتا مخ کی نہ راوڑے دا پیکچر بتا لے بیر تا سکی ہغا در کی اوکے شو نیکسٹ بیزم سا پدی کی راجی دا سٹائلز دی چونکہ دا سٹائل پدی کی پدی ٹائم کو اس کارن کے دا شیپ دا پارے دی بیزم سا بارڈرز دی کتا سو دیل چکم دے بارڈرز ور کوین تا سو سمپل لاشی بارڈرز تا دا مون مخ کی کل دی زم کدی سور بارڈر ور کوم صحیح دا او دی ویت چکم دے غول د دې جن سیوا کوم دمر ویت ولا کم صحیح دا او کتا سی نور زیات او ویت ولا نو بیا براشی مور ویت تا براشی صحیح دا او مور ویت کولا بیا تاسو د دې جن هم تاسو کولا شی ویت ولا سیوا کولا شی که فار ایگزامپل زو تم چې دا ویت مال دمر کا ډیر کا صحیح دا تاسو تین سکل رول شم چینج کولا شی نو زما سو ویت شو صحیح دا بیا کتا سو دا ویت تا ویت د زما سو سی ډیشس کرا شی داسی راشی تاسو څنګه کم دی هغه غواړي نو هغه تاسو دې جن کولا شی هغه اپلای کولا شی اوکې نیک زموږ سره د پکچر افیکټ زموږ سره پریسیټ راځي دا پکچر تاسو ډمبل پکار دی څنګه پکار دی تاسو دا چینجز دي نه صحیح ده زموږ سره پریسیټس دي صحیح ده بیا بریک شیډو دا مطلب دی پکچر لکه تاسو شیډو ورکوي نو هغه تاسو سره هم سکیږي هغه د دې نه تاسو ورکولای شي فار ایگزامپل زه ما زول دا شیډو ورکوم او دا شیډو ورکله تاسو بیا خپل شیډو چې کوم دی هغه سکه هغه ټرای کوي اوکې نیک زموږ سره ریفلیکشن دا پکچر چې کوم دی دا تاسو ته ریفلیکټ کوي اوکې تاسو لاندې ګوره د لاندې تاسو ته وخکاري دا پکچر زموږ څه شي کې لري ریفلیکټ کوي ریفلیکشن څه مطلب دی کوم چې په بو کې لکه یو کس وګوري کنه ډانس ته وګوري خپل شکل ورته بیرته وخکاري نو هغه دا ته سوی ریفلیکشن وي دا او به دا هغه کوم پکچر چې خپل هغه ریز د په فیس لګي هغه ورته د واټر نه بیرته کی ریفلیکټ کیږي اوکې بل زموږ ګلو دا ګلو زموږه پکچر لچ کم دی دا سی یو
کلر ورکې خو پیسټی بي ډېر کمي اوکې دا سی کلر دا سی ټایپ کلر ورکې مافي دا کو صحیح دا دا زما سره پکچر چې کم ده هغه سی کیږي هغه سره سره خونه برابرېږي اوکې بیا نیکسٹ پکې زموږ سره پوزیشنز دی کو پوزیشن دا تاسو سایت ته وړي دا سی وړي پر تاسو ته ښکاري دا زموږ سره دا پکچر کړه تاسو مینز ته راوړي سایت ته وړي په مینز نه صحیح دا سر ته وړي کم جی ته وړي هغه تاسو جن سره کولای شي هغه برابر وي شي ریپ ریپ ټیکس چې کوم دی خو چونکی د دې ځای کار نه دی هغه په ایم ایس ایکسل کې موږ کله اوس په دې پکچر کې ریپ ټیکس نه اپلای کیږي ځکه دا ټیکس ته پاره بیا سینڈ ټو بیک او سینڈ فارورډ ډاون مو شو سلیکشن پلین چې کوم دی دا تاسو دې ځای نه ورته چې کوم دی ګریډین کرور کوی شي ترانسپیرنسی ویت دا هر څه موږ کل دی په پریویس کلاسز کې صحیح دی بیا زموږ سره الاین دی الاین مطلب تاسو ټاپ ټاپ ته وړي باټم ته وړي کم چې ته وړي هغه تاسو دې ځای نه کولای شي هغه کولای شي بلکې تاسو پکچر روټیټ کوی سخت قسم مطلب ذرا پکچر لګ زوم کما او دا پکچر کم دے دا جو دی سائٹ راوڑ ما دی تا گوئے تاسو تا دی فکچر کی بچین جیز واس محسوسی یہ ہے کہ تاسو سن کم طرف تا روٹیٹ کوئے اگر تاسو سکو لے شی روٹیٹ کوئے لے شی نیکس زمو سرے کراپ واس دا کراپ اور بی گراؤنڈ دا رول پکی دیر اہم ہوئی سن ٹو بیک او سن ٹو پارورڈ اوکے واس گورا دا کراپ کتا سو دا شیپ پترو کراپ کوئے او کنا داری کی کراپ کوئے زمو چی دا تصویر مالا کراپ کا صحیح ده نو زه دا تصویر مالا څنګه کراپ کا نو زه وایم چې دا تصویر مالا دا سیډونه میډونه ولا دا سی راوړه صحیح ده دا سی زم چې یار دا اختری پکې راشي او دا لاس چې کم دی دا دومره راشي اوکې دا تصویر دا دومره راشي نو دا تاسو دي نه کولای شي هغه کراپ کولای شي بیا سمپل تاسو باندې یو کلیک کولای شي تاسو شي تصویر کراپ شو دا زما تصویر شي شو کراپ شو کنټرول زد کم بیر دا خپل تصویر خپل زوړ حالت ته کم هغه بوزم اوکې اندازه ما سره زما پکچر هغه بیر ته زوړ حالت ته راغی اوکے اندازه ما سره شو دا زما سره زما چې کوم پکچر دی هغه شو اوکے نیکسٹ بیا زموږ سره په کې بل آپشن دی په دې کراپ کې تاسو کوم دی پیل فټ کولای هم شي مطلب پکس تاسو دی ته ودا کې دې نه کراپ کوي هغه تاسو هم شي دومره کراپ کوي دومره کراپ کوي سمره کراپ کوي هغه تاسو دې نه کولای شي هغه خو په اسانه سره کراپ کولای شي کزم چې زما صرف د سر په کار دی او نور وجود می کې نه دی په کار دومره چې کراپ کوم نو تاسو په سیمپل لاشي دا دومره کراپ کوي او دا ورته داسې چې کوم دی سایډونه ورته راتنګ کوي اوکې دا ورته دومره کوي او دا ورته هم دومره کوي او دا سمپل بار وی کلیک کول دا تاسو سره شیشو پکچر شیشو کراپ شو دا زما سره پکچر اوس ما کراپ کو اوکې پرې کې بیا په پکچر فارمیټ کې زما سره نور چې کوم دی دا هایټ دی صحیح دا او دا چې کوم دی ویډ دی کې نور دا سنشت او دی کې صرف ویډ سیوا کی او په دې زما سره هایټ سیوا کی اوکې دا زما سره نن نه کلاس او پکچر فارمیټ می درم چې کلاس خوښ شو ډېر ورو نه ټایم راکولو والسلام.